آیا غواړئ میاشتنی راپورونه مو ډونر د غوښتنې مطابق وي؟ او یا غواړئ د هرې وظیفې لپاره مو کور لیټر ځانګړی یا مسلکي وي، یا یو موضوع غواړئ په سیستماتیک ډول زده کړئ؟ دې ته ورته په لسهاوو سوالونه یا کارونه دي چې ډېر وخت موږ نه پوهېږو د AI څخه څنګه پوښتنه وکړو، او که صحیح پوښتنه وکړو دویم پلا موږ ته دغسې جواب نه راکوي. مثلا یو میاشت کې موږ ته میاشتنی راپور یو رقم ولیکي، خو بله میاشت بیا بل رقم راته لیکي. که تاسې هم دا مشکلات لرئ، نن به ډېر ساده د حل لاره در وښایم. دا د مصنوعي ځیرکتیا د کورس اووم درس دی. نن به موږ تاسې د پرامپټ په ټمپلیټ باندې خبرې کوو. دا د ټولو لپاره ضروري ده، خو هغه کسان چې په دفترونو کې کار کوي باید په دې پوه شي، ځکه چې د هغوی ډېر پیچلي کارونه به خورا ساده او چټک کړي. اول مثال کې به د کور لیټر لپاره ټمپلیټ جوړ کړو. په ډېر وظیفو کې د کور لیټر درلودل ډېر ضروري ده، خو لیکل ډېر وخت ستونزمن وي، ان تر دې چې ځینې کسان د دغه ستونزې له کبله بیخي وظیفو ته اپلای نه کوي. نن به د دې ټمپلیټ په مرسته په ډېر لږ وخت کې ښه، دقیق او مسلکي کور لیټر جوړ کړو. د مثال په ډول اول زه ځان ته د خپل مسلک اړوند وظیفه پیدا کوم. کله چې وظیفه پیدا کړه، وروسته د وظیفې څخه هغه ټول ضروري معلومات راخلم او ټمپلیټ کې اچوم. دا کار تاسې کولی شئ د AI په مرسته هم وکړئ. کله چې ټول معلومات په ټمپلیټ کې پوره شوه، چې وظیفې ټایټل چې د کومه کمپنۍ ده او زما کوم مهارتونه دي، نو د هغه ټمپلیټ راخلم، اوس یې چات جی پي ټي ته ورکوم. اوس په چات جی پي ټي ماته زما د ټمپلیټ مطابق مسلکي، دقیق او ښه کور لیټر جوړي. نو موږ تاسې د ټمپلیټ څخه په استفاده هرې وظیفې لپاره په ډېر اسانۍ سره کور لیټر جوړولی شو. په دوم مثال کې به د زده کړې لپاره د لارښود نمونه یا پرامپټ ټمپلیټ مثال وګورو. دلته ما د AI په مرسته د ښه زده کړې ټول ځانګړتیاوې لیکلي. تاسې کولی شئ چې ټمپلیټ په خپله خوښه او ضرورت اړوند جوړ کړئ. په دې مثال کې زه د موضوع پر ځای ورته لیکم چې ما ته د انګلیسي ژبې پارټس آف سپیچ را زده کړه. نو اوس په چات جی پي ټي یا هم جیمینای دغه زما پرامپټ ټمپلیټ ټول په نظر کې ونیسي، دغه 12 نقطې چې ما ورکړي، او ما ته به د هغه مطابق جواب راکړي. اوس که چیرې غواړئ چې بله موضوع زده کړئ، نو هغه د زده کړې ټاپک راخې ټمپلیټ ته ورځئ، د موضوع پر ځای لیکئ، بیا ټول را کاپي کړئ او ځئ چات جی پي ټي یا جیمینای ته ورکړئ. اوس به دا بله موضوع هم دغسې تاته تشریح کړي. دریم مثال د دفتر د کارمندانو لپاره ده. فکر وکړئ چې تاسې غواړئ خپل ډایرکټر ته او یا هم ډونر ته میاشتنی راپور ورکړئ. که ستاسو ډایرکټر لنډ بولټ پوینټس او خلاصه میاشتنی راپور خوښوي، او یا هم ستاسو ډونر ځانګړی شرایط لري د میاشتني راپور لپاره، تاسې کولی شئ په ډېر اسانۍ سره یو ټمپلیټ جوړ کړئ چې په دې سره به ستاسو راتلونکي میاشتني راپورونه تل د ډونر له غوښتنو او د مدیر د خوښۍ سره سم او منظم وي. د مثال په ډول موږ په کابل کې د مکتب جوړولو پروژه لرو. زه هر هفته هغه د پروژې معلومات خلاصه لیکم. زه به داسې وکړم چې اول ټمپلیټ را کاپي کړم، هغه چې مې را کاپي کړئ بیا به وروسته د پروژې اړوند څه نوټونه ما لیکلي هغه به را کاپي کړم. اوس به چات جی پي ټي زما د ټمپلیټ مطابق ماته به میاشتنی راپور جوړ کړي. نو دې ته ورته تاسې کولی شئ د هر کار لپاره، هرې پروژې یا ایمیل لیکلو لپاره ځان ته یو ټمپلیټ جوړ کړئ. د پرامپټ ټمپلیټ جوړولو لپاره تاسې کولی شئ د مصنوعي ځیرکتیا د کورس شپږم درس کې د پرامپټ فارمولا څخه استفاده وکړئ او په کانټکسټ کې خپل معلومات او ځانګړتیاوې نور هم ورته ولیکئ. زه به د دغه درو ټمپلیټونو لینکونه تاسو ته په کمنټ کې ولیکم. مننه.